صورتونه ناجایز دي. لا تواغدوهن سرا، او دویم ولا تعزموا عقدة النکاح حتى يبلغ الكتاب اجلا. د معتدی خیال ساتي. ولا جناح علیکم، نشترے گناہ پتا سبانے فیما عرضتم پاس کے چتاسو اشارہ کوئی تعریض کوئی تاسو پاغی سرا من خطبت النساء دا کوئی دنے دا زنانونا دا پیغام نکاح دا زنانونا پیغام دا نکاح دا زنانو تاریزن پاگے کی گناہ نشتا او اکنن تم یا پٹ ساتی تاسو آگے لرا فی انفسکم پزرنو پلو کے دا دوا جائز دی. یو دا کنایا او یو دے تاریز. نو اکنن تم کے کنائے تا اشارہ ذکر د کنائے او عرضتم کے تاریخ شو. کشاف والا فرق ذکر کئی. کشاف والا وی کنایہ دے تویلے کی گی چھ ذکر د شیوشی د لفظ موضوعانا بغیر کم لفظ داغی دا پارا وضعوی داغی لفظ نہ بغیر ذکر دے یوشی او تاریز چی یوشی ذکر شی او آغا پا یوشی باندے دلالت کئی لیکن دلالت سرسرا آغا شے ذکر نشی خود بخود نہ معلومی گی. مثلا محتاجی لے توئی سلام لراغلو ستا ملاقات لراغلو نو کنایہ دیتا ویلے کی گی چھ آغا شے ذکر شی خود لفظ موضوعان علاوہ پا غیر شی سرا. او تعریض دیتا ویلے کی گی چھ شے ذکر شی خود چھ آپ یو شی باندے دلالت کئی خود چھ پا کم شی باندے دلالت کئی یا غز ذکر نشی. مثلا یو ساڑے بل سڑی تو ہوئی غرض دے محتاج دے خود اشارے کئی تاریخ کئی جی سلام لراغلو سلام لراغلو. یا مثلا دے غٹ اختر کے دا خلق گرزی نو ای جی ماوی چھ دا اختر مبارکی بو کم دا غریبان گرزی نو آغا دیل گرزی چھ دیرالا لگا غوخرا کی زان و تاریات کی زان و تورمخت کی نو آدیتا زان وقت کئی زان یادئی شے ذکر کو دا سی لپس چی پاغی دلالت کو واغا اصل شے چی دکم گفتا غی ذکر نکا. اس میں پیش ہوئی دا دا کشاپ والا فرق دے. مدارک ہوئی او عرضتم بھی کے تعریض دے وہی تعریض دات دیتا ہوئی دا غیو صورت دے جائز چورتا ہوئی یارا ڈیرا خیستے ماشاءاللہ اللہ دلہ حسن در کرے نا با پویشی چلے سڑی را دے ما تنوری دی یارا ڈیرا نیکے تا ڈیرا نیک ہے یارا بس منگام دوا دے را دا یا مثلا دا سے یارا تم کنڈا شو کور دے روان شو
زمونږ هم کار روان دی، الله دې ستا هم کور آباد کړي، زموږ کور آباد کړي. نو به پوه شي دا تعریضات دي، دا د جواز. یا زړه کې اراده وساته اکننتم فی انفسکم، دا معنا شو د اکننتم. زړه کې اراده وساته چې کله عدت تیر شي نو بیا چې کم نه وته وایي. دا دوه صورتونه جایز. ولا جناح علیکم، نشتا گناہ پتاسو پاس کے چې تعریض کوي تاسو پاغه سرا من خطبت النساء، د پیغام د زنانونا، د پیغام نکاح د زنانونا اند کوئی دنینا، او چې تعریضن ورتوای اشارتن ورتوای او اکننتم یا پټ ساتلی وی تاسو اغه لرا پزړونو خپلو کې. دا دو صورتونه د جواز شو. عالم الله، پتوا اللہ تعالیٰ تا انکم چیقیناً تاسو ستذکرونہن، خامخا تذکرہ بکوئی، خامخا تذکرہ بکوئی دے زنانو تا دے نکاح. نفذکروہن اتاریزن یا کنایتن، ٹھیک شو، فذکروہن اتاریزن. ہاں ولیکن لا تواعدوہن، پتوا اللہ تعالیٰ تا انکم چیقیناً تاسو ستذکرونہن، تذکرہ بکوئی دے کوئی دنے دے پیغام نکاح دے زنانو تا. نفذکروہن کوئی وگوارے تعریضن. ولیکن لا تواعدوہن، لیکن تاسو وعدے مکوئی دے سرا سرہ پپٹا باندنے، پپٹا وعدے مکوا. ہاں ہاں الا ان تقولوا قولا معروفا، مگر دا چوائے تاسو یو وینا معروفا شرعی. مراد تینا تعریض دے. دا یو صورت ناروا ذکر شو. لا تواعدوہن سرا، وعدے مکوئی دا غی سرا پپٹا باندنے. ہاں وعدے مکوئی دا غی سرا پپٹا باندنے. لباب دو صورتونه ذکر کئی دا پٹی یو دادا لباب والوی چه پپٹ ور سر نکاح مکوی، چه کل اغا وقت بیا تیر شونو بیا با نکاح ظاہر کی. دا پٹی نکاح مراد دے، ذکر دوران عدت کی نکاح نکی گی. نو لباب والوی یو صورت دادے لا تواغدوہن سرا، تاسو وعدے مکوئی ددی سرا پپٹا باندنے، مانا پپٹا ور سرا نکاح مکوئی چکلے عدت تیر شو بیائی ظاہر کے. دا باب نکے. وی دویم صورت دے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ندا دے چے پپٹا ور سرا وعدے مکوئی، سمانا وعدے مکوئی ددی سرا پپٹا باندنے. وی ددی صورت دا دے چے ورطا دا ہوئے چه زانور تا ډیر مړانه ذکر کې چې ګوره نکاح بکو از ډیر تکړم، الله رب العزت مال ډیر غټ قوت را کړه، سلور زله بدر ترازم او 500 زله بدر ترازم. په دا کیسه کې تاره مکوا، عدت کې دا خبره بام نه کې او په عدت کې بزنانه سره دا نه کې یا دا وتام وایا چی اوسته په عدت کې اچھا کله د عدت تیر شو نو ان شاء الله بیا دواړه ما او تا دا بنکاح کوو. نا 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 عدت کې دا خبره مکوا. ولا کلا تواعدوهن، لیکن وعده مکوي تاسو د دې سره سرا پپټ باندې. ها الا ان تقولوا قولا معروفا، مگر دا چوي تاسو وینا معروفہ شرعی چه آغا دک تعریض دے چه مخ کے ذکر شو. ولا تازمو دویم صورت دنی حرام او ناجائز. ولا تازمو عقدت النکاح، او مکلکوی تاسو غوٹا دنکاح، غوٹا دنکاح مکلکوی مانا نکاح تڑائی ما چه غوٹا دے والا کلا کلا او دے تڑا حتی یبلغ الکتاب اجلا، تردے پوری چورسی گیا عدت خپل نیٹے تا، عدت خپل نیٹے تا ورسی گی. مانا عدت پورشی نو علبا نکاح کے
حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ پدی صاحبان نے اجماع نقل کړي دا پدې خبره چې دوران عدت کی نکاح نکیږي دا باطل نه، دوران عدت کی نکاح نکیږي دا باطل نه، دا جدا خبره ده چې ریاست مدنیه کې دن په عدت کی نکاح کېده. اگر ریاست مدنیه نه یادو ما ستا پاکستانی ریاست مدنیه یادو پوه شوې، دا ډوپلیکیټ هم نه دی، اسې څه شی دی. جدا خبره ده دلته خوار سکی دا نه یادو ما. ولا تعزموا عقدة النکاح حتى يبلغ الكتاب اجلا واعلموا ان الله يعلم ما في انفسكم فاحذروا. پوه شي په دې خبره چې یقینا الله تعالی پوه دې پاغه سبانه چې د ستاسو په نفسونو کې چې سدي پاغه الله پوه دې. فاحذروا پس کو یریږي د دې الله تعالی نه، ځان بچ کړئ د دې الله تعالی د مخالفت نه. دوه معنی فاحذروا ځان بچ کړئ د مخالفت د دې الله نه. نو سمانا دا مسئلہ کور کې جاری کړي، دا مسئلہ په معاشره او سوسایټي کې جاری کړي. سمانا چې دا دوه طریقې جایز دي، تعریض یا زړه کې اراده ساتل، لیکن د دین علاوه په پټ واده او کلک نکاح کول دا ناجایز دي. مخالفت مکوئ د الله. واعلموا پوه شئ ان الله چې یقینا الله تعالی غفور بخون کې ده، حلیم صبرناک او با مبخی خطوبه و باسی بیا داسې مکوئ که چرته شوی وي. حلیم صبرناک ده، صبر کئی ستا بخنی تا چه کل ترازی چه زدی او بخم نو زان پہ او بخا زان پہ مخما پیگی کنا صبر دے دا اللہ نو دا سی نہیں چتا مسلسل گناہ کے او دا بخنینا لارشے مخلوطا نسے نچے دو عمر کی لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن. شپاڑ سما مسئلہ حکم دا مطلقاتو دا مدخول دا غیر مدخول بها، حکم دا مطلقاتو غیر مدخول بها او اقسام دا زنانو پہ اعتبار دا مہرون سرا. شیخ شاپور رحمہ اللہ مرجان کے او علامہ نسابوری رحمہ اللہ تفسیر نسابوری کے چکم وضاحت کړه ده نو داغه وضاحت خلاصه دادا او ای مطلقه په دوه قسمه باندې دا مدخول بها او غیر مدخول بها. مدخول بها چې داغه سره کورواله شوی وي، غیر مدخول بها چې داغه سره کورواله نوي شوی. بیا مدخول بها دا په دوه قسمه باندې دا مسمى المسمى لها المهر او غیر مسمى لها المهر. یو آغا دا چې مہر ورله مقرر ده، دویم آغا دا چې مہر ورله نه ده مقرر. دغه شانته غیر مدخول بها داوم په دوه قسمه باندې دا مسمى لها المهر او غیر مسمى لها المهر. د هر یوی جدا جدا حکم نه. نمبر 1 مطلقہ مدخول بها مسمى لها المهر. داغه حکم دا ده
چې ټول مہر به ورله ورکولی کیږي. ټول مہر به ورله ورکولی کیږي. او متعه چې ده هغې لره ورکول دا مستحب دی. ټول مہر به ورله ورکولی کیږي. 229 کې د هغې حکم ذکر شوی و. الطلاق مرتان فامساکم بمعروف او تسریح باحسان ولا يحل لكم ان تاخذوا مما آتيتموهن شيئا الا ان يخافا الا يقيما حدود الله. لا يحل لكم ان تاخذوا مما آتيتموهن شيئا. ټول مہر دی هغې دپاره او متعور لا جا قمیص غټ صادر او پړونه پوه شوې صادر او دارنګې چې کوم دی نو قمیص او لوپټه دا ورله چې دی نو څه دي مستحب دي متعه. دویم مطلقه مدخول بها غیر مسمى لها المار. پاغی کی حکم دا دے چې دا غیر پارا مہر مثل دے. مہر مثل دے احادیثو کی دا فیصلے موجود دی چې په مہر مثل باندې فیصله شوی دا او کتابونه د فقه مصرح دی په دې باندې. او کنا قرآن با منی منکر قرآن با نگرزے نو حدیث با منی منکر حدیث با نگرزے. او بعضی احادیثو کے دیر مقامات دا سشتا چاہے کہ احادیثو کے مستقل حکم راغلے ہوئی. ہر ځای کې حدیث تشریح نه ده چې خر برا پاسی او خر بوي زه د قرآن موافق حدیث منم او د قرآن مخالف نه منم او طول به د چې کوم نه نو هغه ګنده ذهن ګنده ذهن به راغسته او په هغې باندې به طول کوي او بیا پوهېږي نه مولا بني او هغه به حدیث تلي قرآن او حدیث ته په خره په طول څه پوهېږي. ما ته یو منکر حدیث ووی یاره جي دا به تلل غواړي نو ما دا حدیث چې کوم نه دا ډېر ښکلي تللي شوي دي او د هغې هغه طولم ښه ټیټ محفوظ پروت دی هغه چې کوم دی نو اسماء الرجال لوی لوی خلکو تللي دي. یو راته وی زه به د فقې خبره طلب ما ورته وایم د فقې خبرې چې دي نو دا 1400 کاله فقهای کرامو لوی لوی خلکو چې کوم دی نو څه کړي دي تللي دي دا هغوی تللي دي. ته چې غوښه واخلې نو غوښه چې واخلې نو دا نه چې بس ټوله رس تللو پسې ګرځې په کلونو دا به د نسخال شي پوه شو. دا ډېرو خوږو خلکو تللي دي نو چې تللي دي په دې عمل وکړه او فقه تلي. د نن زمانې خاپیرک را پاسي فقه تلي او خاپیرکه ستا چې کوم نه نو ته نه په حدیث پوهېږي او نه په فقه باندې پوهېږي ته په فقه وتلې سه پوه شوې خبر نه خاپیرک را پاسېدلی دی او نور سره مقابله کوي. بار کې دویم قسم مطلقه مدخول بیا غیر مسمى لها المار. دا غیر پارا مار مثل واجب دی احادیثو کې دا فیصله راغلی دا او متعه چې دا نو هلته مستحب ده. په دې دواړو کې عدت شتا دا با عدت تیری ځکه مدخول بها دا که مسمى لها المهر دا او که غیر مسمى لها المهر دا خو مدخول بها دا نو دا با عدت تیری. دریم قسم غیر مدخول بها مسمى لها المهر غیر مدخول بها مسمى لها المهر دا غي د پارا نیم مہر ده زنانه دا کورواله ور سره نه ده شوه خلوت ور سره نه ده شوه
مہر ورلا مقررو نو دا غید پارا نیم مہر دے وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ 237 گورا وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ نصف نیم مہر دے سلورم آغا زنانا غیر مدخول بیا ہو غیر مسمى لها المہر غیر مدخول بیا مطلق دا مہر دا غیر پار مقرر ندے نو پاغی کی بیا متعا واجب دا ومتعوهن جامع جوڑا پیزار ورلا ورکاو دزل خیال ورلا ساتا ہو پا دی دوارو کے دریم لمبر او سلورم لمبر کے پا دی دوارو کے بیا عدت نشتا شیخ دا شاپور رحمہ اللہ مرجان کی لکی چھپ کنڈا شوا ہائے ہائے کما زنانا کنڈا شوا نو کاغا بیا مدخول بہاوا او که غیر مدخول بہاوا نو گوریات ساتا دا کنڈی دا پارا پورا مہر دے دغسی میراس او چه خزم رشی که مدخول بیاوا که غیر مدخول بیاوا نو بیایم ټول مہر رسی او دا اغی خپل ایسا میراس کے بہم وی او اغا بام خاون کوڑی اس رضا آیات مبارکہ کے لگلان دے گورا دا نصابوری وضاحت او دا شیخ شاپور رحمہ اللہ اس رضا لان دے شپاڑ سما مسئلہ دا حکم دا مطلقات غیر مدخول بیا او اقسام دا زنانو پہ اعتبار دا مہرون سرا لا جناح علیکم نشتر گناہ پتا سباننے ان طلقتن النساء کہ چرے تاسو طلاق ورکا زنانو لرا مالم تمسوهن چلا نوی مقرر لا نوی کڑی جما تاسو دا غی سرا لا لاس نوی لگول تاسو دا غی سرا یعنی قبل الدخول اغید قبل الجماع اغیل طلاق ورکا او تفرزو لہن او ما لم تفرزو لہن پاغبان دے عطف دے او ما لم تفرزو لہن فریضوا یا نوی مقرر کرے تاسو اغیل را فریضوا مہر لرا مہر ندے مقرر شوے یا جماع ندے شوے غیر مدخول بہا دا و غیر مسمى لہا مہر دا نو کا طلاق ملاو شونو گناہ نشتا ومتعوهن او دے قتل ومتعوهن جامع پیزار ورکی دی لرا دا جامع پیزار دا ورکول چی دی نو دا بنا دیر کمی او دا بڑیر مطالبی سراؤنی دا دا وس مناسب دی ما تاستا ویلو آغازائی کے کتاستا یادی اللہ راوالا والا کونتے رستراشا اللہ اللہ کلا چه حکم دا مرزعی ذکر کے دا والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن كسوتهن بالمعروف نو دا بالمعروف وضاحت التکڑو لا تکلف نفس الا وسعها او التتا ما تا تدا وضاحت کڑو چھ دا خو پدی باب کیو جزیر علا چھ لا تکلف نفس الا وسعها
رزقهن و کسوتهن بالمعروف، لیکن دا قانون کلیم دا اللہ تعالیٰ دے چھے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. آغا زائمہ وزاد کرو نو بالکل بیائی نہیں دل تراشا دل توئی ومتعوهن، اللہ اکبر، ومتعوهن جامع پیزار ورکی دی زنانو لرا چه دا غیر مدخول بها او غیر مسمى لها المہر دا نو متعواجب دا جامع جوڑا پیزار ورکی لیکن دا وس مناسب سنگا چه پا آغا مرزعاتو کے یو جزیوا دا یو کلیه دا لاند راغلیوا نو دلتا هم یو جزیه رالا دا آغا قانون کلی دا رب کائنات دلاندے. ٹھیک شو آغا دادا چعال الموسع قدرہو پا مالدار باندے پا اندازہ داغا وعال المقتر قدرہو او پا غریب باندے قدرہو پا مقدار داغا پا اندازہ دا وس داغا. غریب دے نو خزا دے بیا ڈیرا مطالبہ نکئی او چه مالدار دے نو آدے کنجوسی نکئی خدیر دے ورکی چه داغے دزڑا خیال اساتلشی. متاعم بالمعروف دا سامان ورکول دی بالمعروف موافق دا شریعت لازم دا حق دا لاحق دا علی المحسنین دا حق تفضل لاحق دا پا محسنینو باندے یا لازم دا پا نیکوکارو محسنینو باندے. ہاں بل صورت وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ دریم لمبر کے چھ ما کم ذکر کا آغا صورت راڑی وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ کچر تاسو طلاق ورکا دے زنانو لارا من قبل ان تمسوهن مخید دینا چھ تاسو کوروالے کڑوی دی سرا مطلقہ غیر مدخول بہا غیر مدخول بہا مسمى لها المہر مسمى لها المہر وقد فرضتم او حالان کے حال داو چھ مقرر کرو تاسو دی زنانو دا پارا فریضوتن مہر لرا فنصف ما فرضتم پس بتاسو باندے نیم دا آغس دے چھ تاسو مقرر کرو فعلیکم نصف ما فرضتم فعلیکم نصف ما فرضتم پس بتاسو باندے نیم دا آغا مہر دے چھ تاسو مقرر کر دے. ہاں الا ان یعفونا مگر دا چھ معاف کی دا زنانا الا ان یعفونا مگر دا چھ معاف کی دا زنانا چوائی بس یارا منگا ناخلو منگلا مراکو نو کاغین ناخلی نو بیا سیدہ او یعفو اللذی بیدہ عقدۃ النکاح. اس دلتا عفوا اللہ اکبر یومانا کم عفوا فمانا دا زیادتا عفوا فمانا دا زیادتا او دا عقد بیدہ عقدۃ النکاح نا مراد چھے دے نو آغا زوج دے. قرطبی وی حدیث دا رسول اللہ را نقل کئی چھے بیدہی عقدۃ النکاح نا مراد چھے کم دے نو زوج دے. حافظ ابن کثیر وہی زوج دے. الاتقان کے امام سیوطی وہی زوج دے. معارف القرآن کے مفتی شفیع رحمہ اللہ اغام وہی چھے دینا مراد زوج دے. نو بیا ماناو کا او یعفو اللذی بیدہی یا دیر ورکی آغا سڑے چے پلاس داغ کے اختیار او غٹا دنکا دا آغا دیر ورکی نو که خزے مقرر سدے ما تو گورا دیخوا گورا مقرر چے دے نو آغا دا غیر مدخول بہا مسمى لها المہر والا دا پارا سدی نیم مہر دے کنا
مقرر خدا دے لیکن که خزا قربانی کی چی زما خاون تپری خدا نو بیشک چی دام کولشی او که خاون دا قربانی کی چی نتپریگ دما خبروار وانشوا زتال ڈھیر در کوما پورا در کوما مقرر خونیم دے خوز پورا در کوم او یعفو اللذی عفو پمانا دا زیادت اوف اللحا اللہ اکبر او یعفو اللذی یا زیادتی ورکی او دیر ورکی آغا سڑے بیدہی عقدت النکاح چی داغ پلاس کے اختیار دا نکاح دے چا خاون دے وان تاکو او زیادتی ورکول استاسو اقربو للتقوی زیادتی ورکول استاسو دا دیر نسدی دی پریزگاری تا زیادتی ورکا دا دا پریزگاری سرا دیر اقرب خبر دا ډیر اقرب خبره ده ان تاسو زیاتی ورکول استاسو ډیر نږدې دا پرهیزګاری ته ولا تنسوا الفضل بینکم ماشاءالله ولا تنسوا الفضل بینکم مفسرین کرام ذکر کئی شیخ دویسا رحمہ اللہ با دا زائدہ سے مزیدار وی والا تنسوا الفضل بینکم بعد الطلاق توجہ کوا تا توی پختنا دا ستا دا غلط رسمنا دا ستا دا غلط رواجنا طلاق واقع شو نو خاندانونا ختم شي طلاق واقع شو نو چې یو خور التناسته ده د بل خور دلتناسته ده په یو بل واده دي نو هغې له طلاق ورکړی شو د هغې د غلط کردار د وجې نه نو دی دلته وایي دی دلته دی بلې ته چې هغه سمه عفیفه ده او پاکه ده وایي تم ځه یا طلاق واقع شو ہر سچی وشو نو داغی نا پست پختن یو بل سر نکلے کئی نو کور کئی نمالت کئی اسم نکئی رب کریم وی واقعی ورالا لاڑت رشوا اتفاق و اتحاد مخرابوا تا صرف پدی کور کی نی او تا صرف دا مخت دا کور ندے تا یو پرد مسلمانی او پرد مسلمان لدا پکار دی چه پرٹو سو پوسو اتفاق نخرابئی کافر تیو موٹشی مشرک تیو موٹشی ترد پہ خلاص ہوکن پوئے گی کہ نہ پوئے گی پختانے یو بل سر بیاروانی دیچ یو بل سر روانی دی بیاوئی دی مولا پس زموزنکم والے مولا خانه دے نا مولا خو خدے خود دے سب کے دلگانو لاڑی سے دے سب کے نو درے گا یو سر بیا په مسلم نو درېږي نو سب د جهاد کو سرام بیا نو درېږي دا ځان له چې کم دنو خپلې طریقې جوړې کړي دی چې کم دنو آدھا تیتر آدھا بټیر نیم هندو نیم مسلمان دی نیم هندو او نیم مسلمانی آدھا تیتر آدھا بٹھیر دے نیم مسلمان او نیم ہندو دا مکوا دے بوئی زب تنظیم کیم خوخوخا مزماخ پلی او کله بد ځان نه چې کمدن یو شی جوړی او مشرک او بدعتي دا غ په خلو باندې به اعتمادي او ستا په خله باندې به اعتماد نه د ځان به چې کمدن خپل اصول او ضوابط او قوانین جوړی یاد ساتي کم سړی چې د نظم او د نسق خیال نه ساتي دا هیڅ شیم نه د صرف دی لراغلی چې د مسلمانانو دا اتفاق او اتحاد دا تس نس کی دا سړی بیا پیژنه دا سړی بیا پیژنه ولا تنسوا الفضل بینکم مپریدی تاسو احسان بینکم پخپل ما بین کے پس د طلاق نا خز او خاون توي طلاق واقع شوه ده احسان دی یو بل سره مپریدی تبر تور لوي احسان دی یو بل سره مپریدی بس واقع وراله لاړه تیر شو نا دیو بیا لګیای ان الله بما تعملون بصیر
دا چې خوی خراب را باندې خوی بد را باندې بسیار والا کی ځل کړ دا چې دی بیا په قبله باندې غیرت کوي قبله غیرت کیسه ورته یاد ده کنه چې زنن په قبله باندې غیرتونه کوم نو قبله سره کار ني خود خپل زړه بغض او بڑا صباسي دیو بیا ما سره دا چلو شو او ما دا وکړو ما سره دا چلو شو تاسو کړی دي څه شی چې تا دا وکړه خو تا شیطان دا وایي چې انا وایا ما دا وکړه سیده وکړه تا وکړه ستراشه چې ستا ته وخم چې تاسو کړی دي او ستانه مخکې خلکو څه کړی دي تاسو هم نه دي کړی دغه اصل اشاره او افا چې کم دنو بیا تاسو کوئ ولا تنسوا الفضل بینکم نن اشارو کې وام او که په اشارو باندې شویا به صراحتن وام ښا بس نون په اشارو خلق کوی شي ولا تنسوا الفضل بینکم ندی پر مپریک دی تاسو فضل او احسان لرا فخبل ما بین کې یقینا الله تعالی بما تعملون بصیر الله باغ سبانه چې تاسو کوي لیدون کې حافظو واللسان